بسم الله الرحمن الرحیم. اتمه برخه. پوښتنه: تاسو څنګه په دې بریالي شوئ چې دومره زیاتو خلکو ته قناعت ورکړئ چې اسلام قبول کړي؟ لکه مخکې چې ده یادونه وکړه چې تقریبا تر 1.5 لکو زیات خلک زما په لاس باندې مسلمان شوي دي. جواب: کوم کسانو چې اسلام نه و راوړی هغوی ته قناعت ورکول ډیر اسانه دي، ځکه د هغوی فکر او ذهن خالي وي. ما هغوی ته دا ثابته کړې چې اسلام یو حقیقي او رښتینی دین دی چې هیڅ شک او تردید پکې نشته. دا دین د الله جل جلاله په وړاندې غوره او منل شوی دین دی، لکه الله جل جلاله فرمایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ان الدین عند الله الاسلام. دا دین ټول انسانیت ته بلنه ورکوي. دا داسې دین دی چې ژوند په ټولو اړخونو کې لارښوونې لري او د ژوند ستونزې حلوي. ما ځینو هغو کسانو ته چې په عیسی ایمان لرو او هغوی خوښول چې دا او هغه یې خوښاوه دا پیغام ولېږه او هغه مې په لاندنۍ څو برخو باندې قانع کړل. لومړنی دا چې الله جل جلاله یو دی او شریک نه لري او د مسیحیانو د عقیدې له مخې یو له دریو څخه نه دی، لکه کوم چې مسیحیان عقیده لري چې نعوذ بالله الله تعالی یو له دریو کسانو څخه دی. دویم دا چې عیسی علیه السلام انسان دی او د الله جل جلاله استازی او پیغمبر دی او الله جل جلاله هغه د خپل قوم د هدایت او لارښوونې لپاره را لېږلی و. هغه نه د عبادت وړ دی او نه د الله جل جلاله زوی دی، لکه څنګه چې دا هم د عیسویانو یوه عقیده ده چې عیسی علیه السلام نعوذ بالله خدای دی او یا د خدای زوی دی. دریم، عیسی علیه السلام د خپل قوم نبی، د بني اسرائیلو لپاره پیغمبر او استازی و، نو دعوت د عامو خلکو لپاره نه و بلکې د خپل قوم لپاره و. عیسی علیه السلام د الله جل جلاله زوی نه دی چې د خلکو ګناهونه د لرې کولو لپاره دنیا ته رالیږلی وي او بیا اسمان ته پورته شوی وي تر څو له دې سره په خوا کې کښېني لکه مسیحیان چې دا عقیده لري، بلکې عیسی علیه السلام د الله یو پیغمبر، هغه د الله یو بنده دی، لکه عیسی علیه السلام خپله هم فرمایي. قرآن کریم د هغې نه حکایت کوي. عیسی علیه السلام فرمایي: زه د الله بنده یم، زه د هغه رسول یم، زه تاسو ته رالیږل شوی یم چې د الله دین تاسو ته ورسومه. بلکې داسې نه ده لکه عیسویان چې عقیده لري چې خدایان درې دي، لکه نعوذ بالله دوی وایي چې یو الله دی چې هغه لوی خدای دی، یو بیبي مریم چې هغه د عیسی علیه السلام مور ده، یو عیسی علیه السلام چې نعوذ بالله هغه د خدای زوی بولي دی. نو دا په حقیقت کې د دوی د کفر او د شرک عقیده جوړه شوې ده. بلکې عیسی علیه السلام د الله یو پیغمبر و، د بیبي مریم زوی و او هغه الله جل جلاله د حضرت جبرئیل علیه السلام د پاکي په واسطه باندې بغیر له خاونده یعنی بغیر له پلار نه الله جل جلاله پیدا کړو. نو عیسی علیه السلام د بني اسرائیل لپاره یو پیغمبر و، هغه د خدای زوی نه و.